کله کله بجون کې سختی راځي کله کله مونږ بدن باندې تکلیف تیرو شپه ورځ په بدن باندې یو کو مهنت وکاو نو الله مونږ هغه مقام ته رسو او مونږ ان شاء الله لازم کامیابی کو کدا عظمت تکل کوي نو پاس شپې ورونه کا د شوګیرو په بې ډیر د کار سيزونه کیږي د کامیاب ژوند لپاره لومبه خبردا چې ځان له منزل او مقصد تاکلې د خدای د پاره پښتنو سانو نو پیش نه ستاسو د پاره خو بزان له پیغمبر نه راځي سر د کامیاب ژوند لپاره مونږ څه کول پکار دي زما خوږ بچی ډاکټر اعظم اعظم صاحب وای ای وخت ستا د تګ لارې زمونږ د ستانه دي منزل کو زمونږ نشي مزلونه خو به وي نو زما خوږ بچی د کامیاب ژوند لپاره لومبه خبردا چې ځان له منزل او مقصد تاکلې نه چې ستاسو په ژوند کې یو واضحه مقصد وي اوس به دغه مقصد څنګه حاصلېږي کو تاسو سوچ کې بچی کله کله مونږ باندې په کور کې انګول ډېر خوږ لګي او ډېر ترسکون وي دا څه وجه وي په هغې کې چې کوم سیزونه مونږ اچولي وي دا د هغې کمال وي نو هغې کې چې کوم سیزونه اچول پکار وي یعنی ریسیپي هغه برابر وي د هغې ترتیب برابر وي چې په څونه اور باندې پخول وي هغه پکې برابر وي مالګه مساله مرچکې دا اوګه دا پکې برابر وي نو هغه کټوې او هغه انګولې ډېر مزیدار وي عمدغه شانتي او تاسو او مونږ په خپل ژوند کې کامیابي غواړو نو د هغه کامیابۍ دپاره لومبې مقصد ټاکلې او دغه مقصد به څنګه حاصلو د هغې دپاره یو ریسیپي وي کله کله به ژوند کې سختي راځي کله کله مونږ به ځان باندې تکلیف تیرو شپه ورځ به په ځان باندې یوه کوو مهنت به کوو نو الله به مونږ هغه مقام ته رسو او مونږ به انشاءالله لازم کامیابیږو نو ځکه خو عباسین صاحب وایي که د عظمت تکل کوي نو پاس شپې رونه کا د شوګیرو په بیه ډېر د کار سیزونه کیږي نو که مونږ او تاسو په ژوند کې کامیابي غواړو نو کله کله به شپې هم رونو ډېره مننه خوشاله اوسې لوی سړی شي بچې ودان آباد اوسې د خدای د پاره پښتنو سانو نو پیش نه ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي